د کرونا ناروغي څخه د ځان ساتلو لپاره د افغانستان په سوهیل کې د تدابیر لومړنۍ هڅه د یونیسف ادارې په مرسته د پولیو پروګرام کارکونکي د سوهیل زون په کندهار، زابل، روزګان او هلمند ولایتونو کې کور پر کور ګرځي ترڅو عام خلکو ته د کرونا څخه د مخنیوي لارې چارې وروښيي او همدارنګه د ځان ساتلو لپاره ورته د لاس پرېولو صابون ویشي. په کلو کې یو شمیر مبلغین وایي د کرونا په اړه عامه پوهاوی او د صابون ویش به د پولیو پروګرام له ښه تطبیق سره په راتلونکي کې زیاته همکاري وکړي. موږ کورونو ته ولاړو، دوه د چکې صابون مو ورکړې او ډېره خوشحاله وو. په دې خاطر مو ورته وویل چې د کرونا مرض راغلی دی. دې ډېر خوشحاله سو او موږ ته وویل چې تاسو په واکسین کمپاین کې راسئ. موږ په خپل کوچنیان واکسین کوو او خپل د کوچنیان لاسونه به پرېولو. نو موږ راغلي یو د کورونا په خاطر مو د کورنۍ ته عامه پوهاوی ورکوي. د هغه عامه پوهاوي سربیره موږ صابونان ورته راوړله او خلکو ډېره خوشي وښودله چې موږ به نور کله په ټوله ساحه کې یو کوچنی هم د واکسین څخه پاتې نه سي. د یونیسف د دغه تازه پروګرام هدف دا دی چې خلک د کرونا ناروغۍ څخه د مخنیوي لارو چارو ته تشویق کړي. بلخوا هغه کورنۍ چې د کرونا ناروغۍ اړوند عامه پوهاوی او صابون ورکول سوی د یونیسف له ادارې مننه کوي چې د خلکو د روغتیا فکر ورسره دی. دوی ژمنه کوي چې تر دې وروسته به د پولیو له پروګرام سره پوره همکاري کوي او خپلو اولادونو ته به په هر کمپاین کې واکسین ورکوي. یو خو پوهاوی دونه نه لري چې هغه ځان په دې مرضۍ به دغه پوه کړي او بل دونه اقتصاد هغه نه لري چې هغه یا صابون ته لاسرسی ولري یو بل شي ته. نو موږ د یونیسف د ادارې څخه ډېر منندوی چې دې خلکو ته یې صابونان وویشل او دې خلکو ته یې عامه پوهاوی ترې اندازې پرې ورکړی دي. خپل مسؤلیت دوی ادا کړی دي. ګرودانه یې وایو زه د یونیسف د ټیم څخه ډېره مننه کوم چې دغه صابون و او دغه پاڼه یې موږ ته راکړله او موږ ټوله ژمنه ورسره کوو چې خپل کوچنیان چې د 15 کالو عمر یې کښته یې او پر وخت یې واکسین کړو. په کندهار کې د سویلی حوزې د پولیو د بیړني عملیاتي مرکز مسؤول ډاکټر عبدالقیوم پخلا وایي د زون په کچه 1.2 میلیونه صابون کور پر کور ویشي ترڅو د کرونا په مخنیوي کې ګټور تمام سي. د په خبره تر دې وړاندې هم د خلکو د تشویق لپاره دا ډول پروګرامونه په لاره اچولي چې د پولیو واکسین په برخه کې ښه نتیجه ورکړې ده. په دغه اساس وخت کې دغه صابون بیش نه یوازې د پولیو د ناروغۍ دپاره به زموږ دپاره ډېر کومک وکړي، بلکې د ډېرې خطرناکې او مدهشې ناروغۍ لکه کرونا چې اوس ټوله نړۍ نیولې او افغانستان هم د دې ناروغۍ څخه کړېږي، او په هغو کې د لاسونو پاک ساتل، په اوبه او صابونه باندې مینځل یو کلیدي رول لري. نو موږ دا لازمه وګڼله چې و هر کور ته بې کلچې صابون ورکړو څو دوی خپل لاسونه د ضرورت په وخت کې په منظم شکل سره پرې. د افغانستان د سوهیل زون اوسیدونکي د یونیسف ادارې له لوري د دغو تشویقي پروګرامونو ستاینه کوي او د کرونا ناروغي د کنټرول په برخه کې د مرستو د دوام غوښتنه کوي. بس دوه ګامه د پولیو څخه خلاص افغانستان په لور.